بس دې دکې چې ګپ شپې لګوي دانه کې نه ستوره دیوال پر راغې او بس کم چې به کمل دا غو نوم سمرو زه می چیرې راغې سمرو مرو یاره بس زرم چې لګ لګ پر خور دواړو امزولی امزولی او ګپ شپې لګاو بس موږ ته आवाज مو کو بس اجلی او یو مړ دی یو زخمی کی کم چې مړ دی سې نوم دا دې یو رحم خانوم دی کم چې مړ دی او کم چمړ شو راغره زماز وی دی او دې بل یا سره یا سره دوی جی دی ما نه سو کور کې دوی یو کوټه را اې کې زنانه نه استي بیا او دا کچا سفر ودا نه استي زه نو خو د خورانو بل درک نه و نو بس دا الک سره دا کچا سفر کې کین استي زه دې را سره څور ته څنګه نه وځو انا بس دا الله پاک مقرر کړی و هوش ولې له خو بس مونږ دا درخواست دی چې را د سکم قسم ان دا حکومت طرف نه وشي دا عوامو طرف نه وشي نو زموږ د ټولو په شکریا یو په دې ډېر خوشاله یو.